وعلیکم نیکا. وعلیکم سلام. نیکا جی سره واسه کیږي راکا؟ مړه غټ سړی زاري مزه خپل مخ شله. خو ایتالیا یو عجز یم، وطن کې مې مور او پلار پرېښتي، او ستا په شان سنډه سنډه زامن مې پرېښتي. مړه خپل مخ شله ځه. جی صاحب څلور روپۍ نیسته دا مړه وزارې ونې کړل دومره روپۍ غوړې دومره روپۍ کوم دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یې سې د واسه کیږي راکا؟ نی سې د واسه کیږي راکا؟ په دا نه یو اجز یم. وګوره سم که ته خو غټ سړی په تا نه دی هندو مسلمانۍ کې په وطن کې مور او پلار پرېږدي. غوړ غړ پلار مې غټ مې مور ده. د سې د واسه کیږي راکا؟ هغه دی اړه مملا مکه کې راوړ. سړی سی واپس را. زه 40 بعد د وستې هم لګی راکا. په 40 تیر راکا مته. نو پاتې بل نه راکې؟ کوم دی؟ نشته 40 واپس را. ټاکه بای بای. اسس بشرم اپټیو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسه یې واځي کیږي؟ یو وخت دا یو غریب اچي وځم راوړم درې زر کاوه شابه دوا دې یو زه خوله نه اجم یاره ملنګا د سبا د روپو مخې خدای دی او ټوله دې وخت کې دې ما څه پیسې نشته دا ولې مې هغه چې دام نشم ولې کیسه یې واځي کیږي نو نو زما څه خونور سي نشته پیسې راکزه پایسیره دې چې ګوړه اخلي نو خدای دې مړه دوه 15 سال راځه یاره ته خبرونه کوي چې ما څه پیسې نشته د اروپو مخ خطر د وړو والو نه پوجا ده صحیح ده وازه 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 تاسو وګورئ سټایل نه شو راغلی اره کې کا څه خو میرک کړه یار نو چا ته مونږ به وخت کې راځه اره کا څه خو نه دې نه کنه یاره عجیب کا سن وو دې ورو نه السلام علیکم ځوانانو وعلیکم السلام چې څنګه واسه کیږي دا راکړی نه ما پرور ده اے خیر ته ملنګانی دی لوګو پکره دا باندې خپګې مړه ګوره غټ پټړې راځي ما په وجود باندې روغي نه نه چرته مزدوري کوي خو دې کوي لکه بس خلک واسه خیرونه غواړي یار چې روغه ده په کتاب سي درات نه ما دا برانډې ما سي چاولل نو منه پټړو کینسل دي مړه روري پورا غټ پټړې ځنه مزدوري کوي کله چې منستا سو داسې مخ ورنکې تنګي اوس مخې 500 را خیر را کو خیر را کړې مړه خپل دار شړې هر چا یې واجی یا لا پاگا لکه مې چروپای ورکی ته دې جنات ورکی او دې بل چرانګ دی کنه زوځه خکان دې ته ورواته اې دې په لور راځیا د دې سووی نو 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 هغه ته خبرې شاته وکړه دا چاچ ګیج نه ولاه خپل روپای ورته کنه صفه ما باندې زور دې اې دېنا ما ما یار یک پسې ته په اخر غواړی نو سره مې پیسې ده یار دا تاسو څه شروع کړل یار غریب یم نو خو دې څه قضا راوای کړې یا کوم پیسې راګا نو لوګا تا کاڅ کې سعودي نیو نیو راغلی او جمال په اسلام آباد کې بنگلا کې غاوري ايش كميس بدمو يشين دم بدمو كفرا دوي كيسا ماما ماما ما خلي دي بدي كلاس فهم دي دي يا ايش كم روپے خود بہتر سرا خون دے سو یا روپی بن جا سبحان اللہ سڑے چیتا پوسر آدھا نہیں سے اجازت
مړه خو اصول نشته یار. اصول نشته سم اوخ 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 خو دې خوړ ته ولاړ ویلې که مالکه هغه پروګرام چې هغوی کیسه حل کړی وو یا یو کې میخ حلال کړی وو که نه هغوی پکې څاروی حلال کړی وو مو دې ولې تا د شروبونه وایي څنګه میخ او څاروی میخ غواړم څاروی هاو که نه دندغه مې کچکول دوهیم پر وګرځه او تباه شم خو زه د چپرې به خرڅ یې کړمه No, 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 no. Subhanallah, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.